خوب بالښت لاندې د هوګې کې خودلو سلور حیرانون کې ګټي. سلامونه اونې کې هلې می اومنی امید سها کې ما او تاسو ته د ویان میډیا چینل کې خراغلاس وایم. لمون سره اوسئ. د خوب ځای ته د میاشو او د تورته نورو حشراتو نږدې کېدو څخه مخنیوی کوي. د خوب بالښت لاندې د هوګې کې خودل د خوب ځای ته د میاشو او د تورته نورو حشراتو نږدې کېدو څخه مخنیوی کوي. له همدې امله د هوګې لوبو څخه د میاشو او حشرو ضد طبیعي درملو کې هم کار اخلي. د بې خوبۍ یا انسومینیا درملنه. آیا تاسو د خوب پر مهال له ستونزو سره مخ یاست؟ د بالښت لاندې د هوګې کې خودل قطعاً د دې لامل کیږي چې ښه خوب ولرئ. دغه درمل له ډیرې پخوا څخه کارول کیږي. د هوګې میکروب ضد خاصیت د دې لامل کیږي چې د بدن او اندامونو مایعات سالم او بې میکروبه پاتې شي. همداراز د زړه او مغز په سالم کار کولو کې هم رول لري، نو پر دې بنسټ د خوب دوران هم تنظیموي. د باکتریاو ضد خاصیت لري. تازه او خامې هوګې له ډیره پخوا څخه د باکتریاو یو اغیزمن قاتل په توګه ځان ثابت کړی دی. دغه ماده د باکتریاو ضد ده او په واقعیت کې کولای شي د میکروبونو ودې له منځه وړلو کې او همداراز په بدن کې د میکروبي ناروغیو او پړسوب څخه مخنیوی وکړي. هوګه له بهر او داخل څخه د میکروبونو مخه نیولی شي، نو د بالښت لاندې هوګه کېښودل کولای شي موږ د ناروغۍ څخه وساتي. د ښه تنفس کولو لامل کیږي. په هوګه کې ځینې ترکیبات د خولې بد بوی لامل کیږي چې دا په هوګه کې د الیسین شتون لامل وي. کله چې هوګه وړه کړو نو په الیسین بدلیږي. هوګه کولای شي د پوزې ټول تسکین او د بندښت له منځه وړلو لامل شي او تاسو سره مرسته وکړي چې ښه خوب ولرئ. همداراز د ښه تنفس کولو لپاره کولای شي هوګې سلور یا پنځه پلې په اوبو کې جوش او بخار یې بوی کړئ تر څو ښه او په آرامه تنفس وکړای شي. ګرانو دوستانو، د داسې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو مخکې له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ.